ننګرهار د هیواد مرکز کابل ختیځ ته پروت ولایت دی چې د تاریخي ځانګړنو، معتدله اقلیم، د میوو د حاصلاتو او طبیعي مناظرو له امله یې د ګرځندویانو پاملرنه ځان ته راړولې ده. د ننګرهار ولایت شمال ته کونړونه او لغمان ولایتونه موقعیت لري. لویدیځ ته یې د کابل او لوګر ولایتونه او سویل ته یې سپین غر له پکتیا او کوزي پښتونخوا څخه بیلوي. د ننګرهار مرکز جلال آباد د افغانستان له 15 لویو ښارونو څخه شمیرل کیږي او د نفوسو د تراکم له مخې له کابل وروسته ګڼ مېشته سیمه ګڼل شوې. دا ولایت 22 ولسوالۍ او 9 ناحیې لري. د سود، خیوا، درېلون، کاما، ګوشته، لالپوره، ممندره، دوربابا، نازیان، غنیخیل، بټیکوټ، کوټ، اچین، چپرهار، رودار، پچیراګام، شیرزاد، حتکمینه، خوږیاڼي، حصارک او سرورود ولسوالیو څخه عبارت دي. ننګرهار په تاریخي لحاظ نګار، نګارا، نګاراهار، نګر یاد شوی چې تاریخي سابقه یې د پخوانیو واریایانو له مدنیت سره اړیکه لري. د بودیزم دین په دې سیمه کې ډیره پراختیا کړې وه او داسې ویل کیږي چې د دې ولایت یادونه په اوستا کې هم شوې ده. دا ولایت یو مهال د کونړ، لغمان او نورستان ولایتونو په ګډون پراخه سیمې څخه تشکیل شوی و چې په 1450 کال کې لومړی لغمان او بیا پر 1450 کال کې ترې کونړ بیل او ځانګړي ولایتونه وګڼل شول. دا ولایت د تاریخ په بیلابیلو پړاوونو کې د علمي او فرهنګي څیرو په لرلو او د نادرو خدمتونو په کولو سره د فرهنګ، ادب او پوهنې کور ګڼل شوی دی. د مجاهدینو د لومړی پلا واکمنۍ پر مهال چې د هیواد په زیاتو ولایتونو کې د خپل منځي جګړو میدان تود و، ننګرهار د زیاتو داخلي بېځایشو او کورنیو لپاره د اوسېدو خوندي ځای و. د پخوانی ولسمشر حامد کرزی د واکمنۍ پر لومړیو کلونو کې د دې ولایت اکثره سیمې د امنیت له پلوه خوندي او د یو شمېر پراختیایي پروژو د تطبیق لپاره زمینه برابره وه، خو په وروستیو کلونو کې بیا د دې ولایت پر لرو پرتو سیمو کې د وسلوالو طالبانو فعالیتونه او د غیر مسؤوله وسلوالو شتون د دې ولایت امنیتي وضعیت تر پخوا کړکېچن کړ. په 1490 کال کې د وسلوالو طالبانو په وسلوالو فعالیتونو سربیره د دې ولایت اړوند په یو شمېر سیمو کې د داعش وسلوالې ډلې پیدا کېدل او د بېګنا ملکي وګړو په وژلو او د ښځینه او نارینهوو په قتل عام سره د ننګرهار د سولې ښار بڼه بدله کړه. لار کار کی پاتې ده نو نو مارا ته ونی چې و پسند دی به ګنا یو وجل فکر ګوټ آیا و کنه را نو یو اوا لا لیا کر سلمان کار نه لای دا کار دی رو کار ده مای لار کار دی هر ورځ د دې ولایت اړوند کوټ، اچین او هسکې مینې ولسوالیو سلګونو اوسېدونکو د دې ولایت د مرکز په ګډون په یو شمېر ولسوالیو کې د سور خوندي کېدو په موخه دېره شوې. دا محل په دې ولایت کې د امنیتي ننګونو سربیره د ښې حکومتوالۍ په موخه د دولت او میشتو ولسونو ترمنځ د ښې همغږۍ رامنځته کول، په دولتي ادارو کې د فساد د مخنیوي او د نامسؤوله وسلوالو د بې وسلې کولو په موخه د هیواد جمهور رئیس ډاکټر محمد اشرف غني د کابینې غړی او د قومونو او قبایلو چارو برحال وزیر محمد ګلاب منګل د دې ولایت د والي په توګه اعلان کړ. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګل وړاندې تر دې چې د دې ولایت ولسونو ته له مرکزه د راغلي پلاوي لخوا په لویه جوړه شوې غونډه کې ور وپېژندل شي، د دې ولایت د امنیتي وضعیت د ارزونې او تر ګواښ لاندې سیمو د تشخیص په موخه د امنیتي مسؤلینو سره ځانګړې او فوق العاده ناسته وکړه.
سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د 1395 هجری لمریز کال د لړم په لومړۍ نیټه د دې ولایت ولسونو ته په یوه لویه غونډه کې چې پکې د مشرانو جرګې په رئیس فضل هادي مسلم یار سربیره د کورنیو چارو وزیر تاج محمد جاهد د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې مرستیال په ګډون د ملي او ولایتي شورا غړو د ننګرهار ولایت ملکي او نظامي ادارو مسؤلینو قومي مشرانو دیني عالمانو ګډون درلود څرګند شو. د غونډې پیل کې د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې مرستیال عبدالمالک صدیقي وویل د ولسمشر د 198 ګڼه فرمان له مخې محمد ګلاب منګل په قومونو او قبایلو چارو کې د ولسمشر سلاکار وزیر او د ننګرهار ولایت د والی په توګه ټاکل شوی دی. په قومونو او قبایلو چارو کې د ولسمشر سلاکار وزیر او ننګرهار نوی والی محمد ګلاب منګل په خپله لومړنۍ وینا کې ژمنه وکړه چې د دې ولایت د پرمختګ او آبادۍ په موخه به د میشتو ولسونو په همکارۍ د بشپړ امنیت ټینګښت، د غیر مسؤوله وسلوالو د بې وسلې کولو، د اداري فساد او دولتي ملکیتونو د غصب په مخنیوي کې لازم اقدامات ترسره کړي. قانون رعایت د عدالت لپاره قدم اخیستل به له ځانه پیل کوم، خو تاسې ولس او هر یو مشر باندې او هر یو ځوان او مدني فعالان چې دلته خبرې کوي او وایي، تاسې به په دې امتحان کې راسره وایي. لومړی وعده دا درکوم چې زما دفتر او د ولایت ټولې ادارې به د ولس په مخ خلاصې وي. په هره اداره کې چې مشکل موجود و زما دروازه ستاسو په مخ خلاصه ده، ترڅو چې ولستری مراجعین باندې خلاص کړي. دا زما پخواني عادتونه دي چې تر هغو زه د دفتر نه د خوب تاخته نه ځم. د ټولو ولسونو سره به یو شان چلند کېږي. په دې کې زورور او کمزوری، شتمن او فقیر، تور او سپین ځای نه لري. قانون د ټولو په وړاندې یو شان تطبیق کېږي او انشاءالله زما له خوا درته وعده ده چې دا به کوو. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د خپل کار پر لومړۍ ورځ د جلال آباد ښار په امیر شهید بڼ په جومات کې د مدرسې له تدریسي چارو لیدنه وکړه. نوموړي د لړم په دویمه د دې ولایت د پوهنې ریاست ستاپن ساتي تک سره د پوهنیز بهیر او د دې ولایت د بیلابیلو ادارو د ارزونې په موخه لیدنې وکړې. ننګرهار والی د خی حکومتوالی اصل ته په پام سره د دولت او ولس ترمنځ د خی همغږۍ د رامنځته کولو او د میشتو ولسونو د ستونزو د هوارۍ په موخه د لومړي ځل لپاره د دې ولایت د والی په توګه د شاهي قصر پر ځای د ولایت مقام د کارځای په توګه وټاکه او د دولت د یوه ژمنه او په کارپوه امیر په توګه یې په ورځنۍ وناستو کې د ولایتي ادارې مسؤلینو ته د دندو په سپارلو او د شوو اجراتو په اړه د راپور اخیستلو اصل ته لومړیتوب ورکړ. ګلاب منګل په ننګرهار کې د شته ستونزو او مشکلاتو د تشخیص او په دولتي ادارو کې د فساد د مخنیوي په غرض د جلال آباد ښار په پښتونستان واډ کې د شکایتونو د اورېدو صندوقونو په لګولو سربیره د لړم په دویمه د ولایت مقام د غونډو په تالار کې د ولایتي شورا د استازو او د دې ولایت د ټولو ادارو د رئیسانو په ګډون په جوړ شوي فوق العاده مجلس کې وویل. هوډ مې کړی چې خلکو ته ښه خدمت وکړم او د ټولو ادارو له مسؤلینو د قانون په رڼا کې د کارونو په ښه توګه ترسره کول غواړم. که د هرې ادارې مسؤول په خپله دنده کې پاتې راغی، عدلي او قضایي ادارو ته به معرفي شي. ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د خپل کار پر لومړۍ ورځو کې د قومي مشرانو او دیني عالمانو سره په مشورو او د دې ولایت د امنیت ټینګښت او د وسلوالو طالبانو په ګډون د داعش وسلوالې ډلې ځپلو ته په لومړیتوب سره د مرکزي دولت په ګډون په دې ولایت کې د شته افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ترمنځ د قوي همغږۍ د تکولو په موخه ناستو او مجلسونو ته ادامه ورکړه. ګلاب منګل د دې ولایت د مرکز جلال آباد ښار د امنیتي وضعیت د ارزونې په مقصد د امنیتي کمربندو او حوزو نه شپلې لیدنې پیل کړې.
څومره تنها درکوي؟ زما درې سیمه. چې زه تا ته د ورځې درې سیمه درکوم هره ورځ او مکتب د شامل کړم. دا مکتب وایي دلته به د ښوونځي او د تعلیم خپل تحصیل ټول شرایط لکه د خپل اولاد غوندې برابرول او د دې تر څنګ به د دې کورنۍ لپاره چون بل داسې یو څوک چې دې کور ته نفقه راوړي او د دې کور ساتنه وکړي نشته. زه به د دې کورنۍ د یوه معنوي پلار یا د یو معنوي ورور حیث به دا خپل مسؤلیت وبلم چې د دوی لپاره د ژوند د اړتیاوو پوره کولو کې کومه هغه پورې چې ما سره امکانات وي او زه به کولی شم دا کورنۍ ساتنه به زما مسؤلیت وي. او هم مهاله د دې ولایت د ټولو ملکی او نظامی ادارو د مسولینو په ګډون د دې ولایت هغه لسالی او تاسو پرونه پیل کړ چې وړاندې تری د نام نه خبرونه خبرېدل. ننګرهار والی دا سفرونه د چین ولسوالۍ نه چې اوسیدونکي د وسلوالو طالبانو په ګډون د داعش وسلوالې ډلې له ظلمونو نه د خوندیتوب په موخه نورو سیمو ته کډه شوي پیل وکړ. منګل په یاد ولسوالۍ کې د قومي مشرانو، ځوانانو او د یادې سیمې د متنفذینو له تاودار کلي وروسته د سیمې د اوسیدونکو په ګډون په یوه لویه غونډه کې د امنیت د ټینګښت او د داعش وسلوالې ډلې د ځپلو زیری ورکړ او ژمنه یې وکړه چې د ولسونو په همکارۍ به د واد اتل بچان ځای اوسیدونکو ته د ډاډمن ژوند شرایط برابروي. داسې حالاتو کې چین ته راځم چې د دښمن مرامته شوې ده او په تېښته دی او ستاسو اتل او غازي بچان ستاسو ورونه د وطن اتل ساتونکي د ملي اردو او د ملي پولیسو او د ملي امنیت قهرمانان کماندویان د دوی په شا پسې دي او دوی په شا اخیستې دي. ان شاء الله خپل پروردګار ته امید لرو چې زمونږ ځوانانو، زمونږ ماشومانو، زمونږ سپین ږیرو، زمونږ میاندو او د خویندو هغه هیلې چې د سولې دپاره دي، د سوکالۍ دپاره دي، د عزت دپاره دي، ان شاء الله هغه به ترسره کېږي. او د عزت دګری چې تاسو د مشرانو د پرسر دغه نه د مشرې د دغه بس پټه دا پګړۍ د افتخار ده، دا پګړۍ د افتخار ده چې نن تاسو کلل کېږي. دا د اچین ولسوالۍ د میشتو ولسونو په همکارۍ او د هیواد امنیتي او دفاعي ځواکونو په سرخندنه یا د سیمه په داعش وسلوالو تنور او د تیښتې په ډول یې نورو سیمو ته مخه کړه. ننګرهار والی د کوټ، پچیراګام او شیرزاد ولسوالۍ اوسیدونکو سره د مرستې او خواخوږۍ په موخه په سختو حالاتو کې د دې ولایت بېلابېلو سیمو ته په سفرونو سره د میشتو ولسونو د قربانۍ او ستاینه او د مرستو داد ورکړ. او همې په سنګرونو کې د هیواد د اتلو سرتېرو د سرخندنو او اتلولیو ستاینه او قدردانی وکړه. پوهېږئ چې د وطن ساتنه او د وطن د خلکو ساتنه، د وطن د عزت ساتنه موږ تر ټولو باندې فرض ده. وطن د مور حیثیت لري او د مور حق ټولو بشانو باندې.
تاسو د وطن کې د مور اصل بچیان تاسو یاست چې په سختو شرایطو کې دلته شپې ورځې تېروئ او دښمن ته خپلو مقوونکي ځواب ورکوئ، خپلې سینې په سپر ګرځولي دي د خپل وطن د عزت لپاره، د اسلام د مقدس دین لپاره، د خپلې خاورې لپاره او د ملي ناموس د ساتنې لپاره. د وطن ټول ولس تاسو باندې سخار کوي. د ننګرهار والی په توګه د محمد ګلاب منګل له ټاکلو سره سم د دې ولایت د ناامن سیمو په ګډون ټولو ولسوالۍ او تا د ولایتي ادارو د مسؤلینو په ګډون د کړو 500 سفرونو پر مټ په ناامن ولسوالیو کې د دولت ضد کړیو پر وړاندې مبارزه پیاوړي او په کمه موده کې د دې ولایت د کوټ، اچین، پچیراګام او شیرزاد ولسوالیو کې د وسلوالو فعالیتونه محدود او دولتي بنسټونه فعال شول. کونو د ملي اردو پیاده قطعاتو، کوماندو، ملي پولیسو، سرحدي پولیسو او د نظم عامه پولیسو وکولی شول چې د تورې بورې هغه افسانوي سنګرونه چې د هغوی تسخیر د روسانو په وخت کې او بیا وروسته د اسامه بن لادن په وخت کې ناشونی وو، نن الحمدلله زموږ د دغو قهرمانو وسلوالو ځواکونو په همت او سرښندنې سره دغه سنګرونه تسخیر شول او د داعش وحشي ځواکونو چې څو ورځې وړاندې د دغې سیمې او په مجموع کې د پچراګام د ولسوالۍ د خلکو عادي ژوند ګډوډ کړی و، دا سنګرونه ونیول شول او د دوی له ناولي وجود څخه پاک شول. اول خو زه تاسې د داس کوم دغې ساحې کې چې تاسې ولاړې د مقدم خط جبې کې د دې نه مخکم د موږ سربازان دي او هغه غربي نه هغه د ډیورن کرښه ده، دا مغز د تورې بورې ختم ده چې په دمیجا کې د څو ورځې کې غوغا جوړه کړې وه. تاسو چې اوس په کوم ځای کې ولاړ یو، دا د تورې بورې سر ده او ځای لري چې موږ د خپل اردو نه، کوماندو نه، ملي پولیس نه، محلي پولیس نه، سرحدي پولیسو نه، نظم عامه نه مننه وکړو، تشکری وکړو چې په خپلو سرخندونو د خپل خاورې، د خپل ولس او د خپل خلکو نه دفاع کوي. دا اوس نو تاسو موږ په ټول غوړې په سیمه کې تاسو موږ تاسو ټول غوړې ثواني دلې چې د غزینا دایشان اشاته وتم به زموږ د تل وسلوالو ځوکونو په پرلپسې عملیاتو او د ولس لغوت ملاتړ او ننګ سره موږ وکولای شول چې دغه لوی اندېښنه او دغه لوی خطر له منځه یوسو. نن الحمدلله کوټ د امن ولسوالۍ ده، نن پچراګام یو له هغو ولسوالیو څخه ده چې د امنیت ساحه یې ډېره زیاته پراخه شوې ده. توره بوره، هارون بابا، دا هغه سیمې دي چې په تېرو څو لسیزو کې د دولت تر حاکمیت لاندې نه وي، همدارنګه د خوګړیو په ولسوالیو کې له هغه سره یو ځای د ګوشتې، لالپورې او نورو ولسوالیو کې ولسي پاڅون کوونکو، ولسي لښکرو، له امنیتي ځواکونو سره یو ځای وږه په وږه د داعش، طالب او نورو وسلوالو ډلو په وړاندې په کلکه مقاومت کړی دی او نن الحمدلله د ننګرهار امنیتي حالت په بشپړ ډول سره مثبت بدلون موندلی دی. ځای لري تو د ولسونو نه د زړه د کومې مننه وکړم. کومه جو ولسوالیو کې چې مخکې یا داعش سره وي یا طالب سره وي، که هغه کوټ ته سپیاسه، که چین ته سپیاسه، که د اسکې مینې ډېرې سیمې ته سپیاسه، که چپلیار ته سپیاسه، که پچیرو اګام ته سپیاسه، همداسې د تورې بورې ډېرې سیمې، هغه ولسونو کلک ملا را سره تړلې او هغه اوس په حقیقت پوه شوي دي او ډېر کلک له خپل ملي وسلوال ځواک نه دفاع کوي. 1999 کال کې 322 عملیات د ننګرهار په بیلابیلو سیمو کې کړي دي. 2290 نفر وژل شوي دي. په دې عملیاتو کې نیول شوي کسان 903 نفر دي. نیول شوي سلا 621 میلاده. مهمات تقریبا 8000 فایره مهمات نیول شوی دي. نقلیه وسایت چې له دوی نه نیول شوی دي، یعنی د عملیاتو په ترڅ کې 35 ارادي دي. چاودیدونکي توکي 1015 کیلوګرامه دي. 1022 تنه مزنونین نیول دي چې په دې کې
انسان تختون کی غاصبین قاتلین غله فریبکاران یا دوکماران لاری وهون کی قاچاقباران بیلابل جرایم کی نیول شوی دی ترهګرای جرمونو په تور چې نیول شوی دی 222 تنه نیول شوی چې په دې کې داعش وسلوال دی طالبان دی د شکلان دي کسان او د یادونو وړ ده چې 13 کسه پکې بهرانی وګړي هم پکې شامل دي 15 ټونه او 455 کیلوګرامه نشه یي توکي نیول شوی دي 255 نفر تنه د مخدر موادو پلورونکي او قاچاقبران نیول شوی ترافیکو اوایت 1.5 میلیون افغانۍ د پاسپورت اوایت 490 میلیون افغانۍ اوایت سوای ده قمندانی لوای چهارم قول اردوی دو صدک سیلاب عملیات های سال 1396 شبکه های تروریستی در ولایت ننگرهار با هماهنگی نیروهای امنیتی زایات گروه های داعش به تعداد 1400 نفر کشته دارند و به تعداد 490 نفر زخمی شدند 7 پایگاه آنا تخریب گردیده و به تعداد 10 دیپوی دشمن به اثر ضربات هوایی تخریب شده گروه های تروریستی طالبان سال 1396 866 نفر از اونا کشته شده و به تعداد 460 نفرشان زخمی گردیده به تعداد 61 میل سلاح مختلف نو به دست آورده ایم 460 حلقه مین دشمن ما کشف و خونسا نمودیم دو بیزه در ولسوالی اچین و ولسوالی کود ایجاد کردیم ترمیم کردیم که در اونجا یک یک توله از اردوی ملی و به قدر نیازمندی از قوای سرحدی و از لوای امن نظم عامه و پلیس ملی در ساحت توظیف است د ملي امنیت د منصوبینو او سربازانو په زیار د دې ولایت اړوند په بیلابیل ولسوالیو کې د تروریستي ډلو غنې تخریبي کړنې موخې ته رسیدو وړاندې خونسا شوي د یادې ادارې د منصوبینو په وینا د 14 شپږ نوي کال په اوږدو کې د تروریستي ډلو د ځپلو په عملیاتو کې د ډول ډول وسلو او چاودیدونکو توکو ترڅنګ د نوي وسلوال بریدونو مخه نیولې او همې د وو ځانمرګو بریدونو په ګډون 1400 لسنه د تروریستي فعالیتونو په تور نیولې په دې ډله کې 303 تنه د داعش او وسلوالو طالبانو سرګروپان 303 تنه انسان تختونکي او 2 تنه جاسوسان نیول شوي دي نن دا بوتي قسم دې چې خوشاله ګورم والله چې دا جمعه نن خوشاله ګورم سره دې چې وران دي خو پرونه حالت چې رعایت کوم مزدر نیو جاری دنه نن مزدر جاری چا پرون دا دې کې به زمونږ استاد سود بچو په سر باندې محکمه وی الله دې په شرمونو وشرمې خدای دې به حالات ته باور بربان هغه کبیر زمو وزیر شو دی خدای و انا خدمت و انا په دې ډول ولا طلقي وته خدای پاک دې دا مې ولې نیو تعالی موږ یې مخفل جون نه بریښو نه خپل کار نه بریښو نه خپل ډوډۍ خوراک نه بریښو او وی بیا د بیا لالو خدا کول بی موږ مسلمانانو موږ ګورې نو نو جمعه خوشاله ما چې دا حکومت راشي موږ نه پرې به دواګانی ولکو موږ نو داسې نه کوو هم دوله دواګانی کو چې خدای دې سو کوته چې اسلام باندې راغی دا څه کو پر راغلی موږ تبا او برباد کړو خدای دې نو حکومت کامیاب نه ری پاک ور دي ګار اسلام و دې دعا کو نو شو یو ته خپل کوټې نو شو یو ته دا اوس په موږ وایو د ولسوالیو په کچا اچین موږ دوار ته زور بابا نازیان مندرې په یو څه لږ ستون د پاتې یو طرف کې باقي کوټ وضعیت تر اوداتو د چپریار د پچیراګام دا ولسوالۍ وضعیت له لاغ هم نن تر پچیر اخیر سره پورې موږ تیر میاشتې لاړو چې پخوا سړی د ډېرو قواو سره نه ستلې ستونزې به یې دوه درې پنځه ولسوالیو کې به ستونزې خو هغه جبهې مسایلو داخیان چې دي دا وضعیت لله الحمد ښه شوی د ښار په مسایلو کې زیاتره د حکومت د بدنامیو په خاطر د ملي پولیسو ملي اردو ملي امنیت او د حکومت د دلته د ځایي چارواکو د بدنامیو په خاطر باندې یو خاص کړۍ دي هدفي وژنې هم کوي پخوا هم دوی ترور کوو غلاوې کولې اوس چې دا
کله کړی ته راڅنګ شو اوس فقط زوم راکې په خوا به आवाज اخلا کوله اوس ور سره بیرته فیسبوک هم چلای ام اخلا کوي ام بیرته ور سره فیسبوک چلای چې دلته یو څو خبره بدنام کی والی ته حساب راتک سره په ننګرهار کې ډېر خستان نظم اداره جوړ شوې ده چې نتیجه یې د شینوارو عملیات ننګرهار والی د دې ولایت په نام نسیم کې د داعش وسلوالې ډلې په ځپلو سربیره د دې ولایت د رغونې او د پرمختیايي پروژو د پلي کېدا په موخه د تیر کال پاتې شو پروژو د کارونو پیلې دا ته په لومړیتوب سره په تیر یو کال کې د کرنې روغتیا ښوونې او روزنې او نورو اړوند برخو کې 190 پروژې بشپړې کړي او په بیلابیلو برخو کې د 300 پراختیايي پروژو کارونه ادامه لري په تیر دیر لسوا شپږ نوي هو نوي مالی کال کې د 2.4 میلیارد افغانۍ په لګښت سره 190 پروژې پای ته رسیدلې دي او د 300 نورو پروژو کار عملاً جریان لري په تیر مالی کال کې زموږ هڅه دا وه چې هغه ولاړې پروژې چې له پخوا د بیلابیلو عواملو له مخې درېدلې وې هغه بیرته د هغوی کارونه پیل شي او د هغو زیات کارونه اوس عملاً پیل شوي دي دا پروژې د روغتیا په برخه کې د ښوونې او روزنې په برخه کې د کارونې په برخه کې او په نورو برخو کې دي چې په ننګرهار کې سلګونو او زرګونو هیوادوالو دپاره د کار زمینې برابرې کړې دي په ننګرهار کې د تیر یو کال په اوږدو کې د ټولګټو ریاست اړوند بیسودو او جندرما پلونو د کارونو بیا پیلېدا او د شمشاد پوستې په ګډون د پارمیډي سرک جوړولو کارونه بشپړ شوي او هم د کامی ولسوالۍ اړوند شیرګاډ سری او د خیوي ولسوالۍ اړوند کلیوالي سرک د جوړولو کارونه ادامه لري دیوالی صاحب همدارنګه د ننګرهار ولایت د فیض امیر ریاست له طرف نه چې هغه یو پاکستانی کمپنۍ په دې سرک باندې کار کوي تقریبا 80% کارونه یې تک نشي دي او موږ کوشش کوو چې کار یې نور هم تیز کړو په شپږ نوي کال کې د جندرما پل چې د قمندانۍ سره نږدې موقعیت لري مخکې یو پل و دویم پل موږ احداث کړ د بیسودو پلو هغه هم ورغول شو په 1906 نوي مریض کال کې د کرنې او مالداري ریاست اړوند د اصلاح شوو تخمونو په ویش او د غنیخیلو بټیکوټ سررود خیوي او کامی ولسوالۍ کې د شل سربندونو په جوړولو سربیره په هسکمینه ولسوالۍ کې د حیواني کلینیک په ګډون 22 حلقې د باراني اوبو ذخیرې او د څارویو د نسل د اصلاح په برخه کې ګټور کارونه ترسره شوي دي یو شمېر پروژې چې په 1905 کال کې ولاړې وې هغه په 1906 کې پیل شوې او په تکمیل شولې چې هغه د نه بابا ګودامونو د ترمیم همدارنګه د نه بابا ګودامونو د احاطې د سلطنت ډیجیټل ترازو د نصب چارې او همدارنګه د اداري او د کارمندانو دپاره ساختمانونه ول چې دا په 1906 کال کې دویم ځل دپاره پیل شول او عملا د 1906 کال کې ګټه اخیستنې ته وسپارل شول د ساختماني چې په برخه کې تقریبا تر شل په شاوخوا کې سربندونه د ننګرهار په مختلفو ولسوالیو کې جوړ شوي دي د کرنې ریاست تقریبا تیر کال 14,000 بزګرانو ته 100 متریک ټنه د غنمو اصلاح شوي تخمونه تولید کړي دي توزیع کړي دي زمونږ د ننګرهار کرنې ریاست په تیر کال کې تقریبا 2 میلیونه په شاوخوا میوالرونکي غیر میوالرونکي او زینتي نیالګي تولید کړي دي د سلاکار وزیر او ننګرهار والی په سالمي رهبرۍ د کانال ریاست اړوند ملکیتونو او باغونو په ساتنه او د اړوند ادارې د کارکونکو په زیار په 1906 نوي کال کې له 28 کلن ځن وروسته د زیتونو محصولات او هم د یادې ادارې اړوند سترو محصولات او د زیتونو د پروسس او بسته‌بندۍ برخې د پام وړ بدلون وموند البته د 1909 کال د انشاري وزیر په مړ باندې البته د 30 کال بعد د 30 کال بعد تقریبا موږ د ستوس برخه کې 200 ټنو پورې سکاله موږ د 30 کال د وروسته موږ ماټي بازار تازه کړ په کانال ماټي همدارنګه موږ په 1909 کال کې د څلور فارمونو نه البته په 300 هکتار ځمکې چې موږ یې کړې و 200 ټنو پورې سکاله موږ د شنه زیتونو تور زیتونو موږ فابریکې ته انتقال کړو 6000 لیتره موږ خالص تیل ترې کړی
شربت د دولتي ادارې په خاصه پاملرنه دا تیر کال موږ 15,600 تر شپږ زره لیتره پورې موږ له شدید لیدلې او په شپږ نوي کال کې موږ تر 15,000 لیتره پورې موږ شدید تولید کړي دي. ننګرهار والی په دې ولایت کې د دولتي ملکیتونو د غصب د مخنیوي په موخه د اړوند ادارو د استازو په ګډون د جوړ شوي کمیسیون په هڅو د قاسم آباد او سیاسنګ خارګوټي په ګډون د روداتو ولسوالۍ په چوراګلۍ او د بیسودو په بار آباد سیمه کې سلګونه غلاب منگل د ننګرهار ولایت اړون په عایداتي ادارو کې د فساد په مخنیوي او د روڼتیا او شفافیت اصل په پلي کېدا سره د دې ولایت د کلني عوایدو لوړتیا ته زمینه برابره کړه او پایله دا شوه چې په 1996 کال کې د دې ولایت د عایداتي دارو عواید د تیر یو کال په اوږدو کې په بې سابقې توګه لوړ ښودل شوي دي. په داسې حال کې چې سخت کال د تورخم په بندر کې له پاکستان سره زموږ په سوداګرۍ صادراتو او وارداتو په برخه کې ډېر زیات کمښت راغلی دی، خو موږ وکولای شو چې سخت کال 3 میلیارده 5 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړو، چې دا عواید د تیر کال د تیر مالي کال په پرتله 6% زیاتوالی ښیي. دا د دې ښکارندوی دی چې د دې کمزوري سوداګری حالت باوجود موږ وکولای شول چې د عوایدو په برخه کې روڼتیا او جدي کنټرول رامنځته کړو او د عوایدو د فرار مخه ونیسو. په 1996 کال کې د ننګرهار مستوفیت 3,15,250,921 افغانۍ عواید ترلاسه کړي چې د مسؤلینو په وینا په عایداتي ادارو کې د فساد او د دولتي عوایدو د فرار مخنیوی مهم عوامل ګڼل کیږي. د 1996 کال په وایلو کې د 5 کلو لپاره د تورخم بندر په تړل کېدو او له پاکستان سره د سوداګریزي راکړې ورکړې پر کمښت سربېره د ننګرهار ولایت د ګمرک عواید د 13 کلونو په پرتله زیات ښودل شوي. د یادې ادارې مسؤلین وایي د ولایتي ادارې په همکارۍ او د قانون تطبیق د قاچاقي اموالو او زورواکو مخنیوي هغه څه دي چې د عوایدو لوړتیا ته یې زمینه برابره کړه. موږ هغه رشد تجارت عواید چې موږ په شپږ کال کې درلودو د 100 کلونو کې موږ ننګرهار کې درلودو. که چیرې والی صاحب حمایت یا د ولایت حمایت یا د موږ د نورو هغه ارګانونو چې په ولایت کې دي هغې حمایت موږ سره نه اوسي، ګمرکات خو بیا صرف ملکي اداره ده او نشي کولی چې دا ټول ستونزې په خپل یوازې حل کړي. په 1996 کال کې د نورو عایداتي ادارو په څیر د جلال آباد ښاروالۍ عواید د تیر کال په پرتله 100 چنده لوړتیا ښایي. د جلال آباد ښاروالۍ مسؤلین وایي د ننګرهار والی په بشپړه همکارۍ او لارښوونه یې په تیر یو کال کې د قاسم آباد ښارګوټي د یو بلاک په ګډون په سلګونه جریبه ځمکه له غاصبینو ژغورلې او هم یې د جلال آباد ښار په پراختیایي برخه کې ګټورې پروژې عملي کړې دي. په تاسف سره چې موږ په تیر کال کې د غیر ثابت عایدو برخه ټیټه وه، خو زمونږ د ثابتو عایدو برخه چې هغه د ښاروالۍ دپاره په دوامدار شکل یعنی یو ښه پیغام لري، یو ښه مسیج لري، یو ښه حمایه کېدلی شي، 298 میلیونه افغانۍ په 1996 مالي کال کې تحصیل کړي دي او په هماغه پیمانه مو بیرته دوباره په مصرف رسولي دي. ممکن موږ 3% پورې خپل عاید لوړ کړی اوسي. د ننګرهار ولایت آب هوا او جغرافیایي موقعیت ته په کتو په تیر یو کال کې د وریجو د پروسس او تعمیراتي سیخ د جوړولو په فابریکو سربیره په شیخ یوسف خارګوټي کې د لسګونو تولیدي کارخانو جوړېدل په دې ولایت کې د صنعت په برخه کې مهم لاسته راوړنه ګڼل کېږي. د ننګرهار ولایت د سوداګرۍ او صنایعو ریاست مسؤلین وایي په تیر یو کال کې د کاري طرزالعملونو په اصلاح او د ولایتي ادارې په همکارۍ د صنعتي پارکونو عملیت ته ځانګړې پاملرنه چې موږ د شپږ نوي کال کې د لویو تولیدي فابریکو د فعالیدو شاهدان یو او د صنعت د برخې د تولیداتو د زیاتوالي شاهدان یو. شپږ نوي کال موږ دپاره یو د سلوی خو که د پیم د 500 کالو نه یعنی بهترین کال د شپږ نوي کالو چې د صنعتکارانو هغه کمې ارزوګانې چې وي او کمې ارزوې چې وي هغه پوره شوي. موږ د والي صاحب ګلاب منګل کارونه
که د اصناف و صنعتکارانو ملي تجارانو په برخه ده او یا د په ادارو کې د اصلاحاتو برخه ده موږ ستایو دا د ستاینو وړ ده. په ښوونیز برخه کې په 1906 نوي کال کې د ننګرهار ولایت اړوند په بیلابیلو ولسوالیو کې د لس بابه ښوونځیو په جوړېدو او د 38 نورو په ترمیم سربېره 3000 بهتر استانه شو کډوالو لپاره د زده کړې زمینه برابره شوې ده. په 1906 کال کې ننګرهار ولایت د ګڼو علمي او فرهنګي غونډو کوربه و. د دې ولایت د اطلاعاتو فرهنګ ریاست په مشرۍ د نارنج ګل او نرګس ګل مشاعرو په جوړېدو سربېره د پوهان مجاور احمد یار د علمي هڅو د خان عبدالغفار خان باچا خان د دیرشم سین په یاد د غونډې د جوړېدو ترڅنګ د هډې موزیم د احاطې دیوال د عامه کتابتون د چارو بشپړېدل د ځوانانو د انتجام او یووالي په برخه کې اغېزمن کارونه ترسره شوي. دا کرکټ لوبغاړو فوټبال تکواندو کاراتی او بوکسر برخه کې همیشه چې موږ قهرمانانو لوبه ګټلې ده او د افغانستان بیرغ یې خپل وګو او یې رپولی دی. تاسو باور وکړئ مالي سترګو د روغتیایي خدماتو لپاره ودی 1906 نوي کال د ننګرهار ولایت د اوسیدونکو لپاره روغتیایي اسانتیاو ته د لاسرسي په برخه کې خورا مهم کال ګڼل شوی. په تیر یو کال کې د دې ولایت اړوند پښتورګو په ملي روغتون سربیره په نشئی ټوکو د روغ د کسانو د درملنې د کمپلیکس ودانۍ د چارو بشپړېدل، په جلال آباد ښار کې د فاطمه زهرا ولایتي روغتون انتقال او د ودانۍ اساسي ترمیم او تجهیز شامل دي. خوشبختانه فعال شو د ولسوالۍ په سطحه په تیر مالي کال کې 23 نوي روغتیایي مراکز په ټول ولسوالۍ کې ضرورت پاسته باندې نوي دي. په سویانو ولسوالۍ شفخانه تقریبا 15 بستر کې ارتقا وکړه، د ونکلو شفخانه ده 15 بستر کې ارتقا وکړه. همدارنګه په دور بابا او ناجانو کې منفیز بستر نه ده، ساتم لږ لږ بستر ایجاد ده. تقریبا 15 روغتیایي مراکز وسه هغه ارتقا کړی ده او د ارتقا نه وروسته اوس خپل ورودوالو ته همدارنګه د سیندیالانو ته خدمات راکوي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د محبوب ولسمشر او د وسلوالو ځواکونو اعلی سر قمندان جلال اسماء محمد اشرف غنی ځنګړی مننه کوم چې د ننګرهار د ولایت د امنیت د خوالی په مخه تل زموږ وړاندیزونو ته مثبت ځواب ویلی دی. د ملي وحدت د حکومت د اجرایي رئیس جلال اسماء ډاکټر صاحب عبدالله او د ملي امنیت د شورا سلاکار جلال اتماب محمد انیف اتمر هم مننه کوم چې همیشه د ننګرهار د ولایت د مهمو موضوعاتو په اړه زموږ مرسته او همکاري کړې ده. د کابینې له درنو غړو وزیر صاحبانو څخه مننه کوم چې تل ننګرهار ته له ډیرو ښو برنامو سره او له خو پروګرامونو سره راغلي دي او په مختلفو سکتورونو کې د ننګرهار د ادارې مرسته کړې ده. له افغان
زړورو امنیتي او دفاعي ځواکونو نه مننه کوم چې د خپلو سرونو په قیمت او د وینو په نظرانه کولو سره د ننګرهار د ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې تروریستي وحشي ډلې ځپلې او د ننګرهار د ولس لپاره یې د آرام او سوکاله ژوند شرایط برابر کړي دي. همدارنګه د وسلوالو ځواکونو سره د غوث ملاتړ د ماموریت د هوایي مرستې او همدارنګه په مالي او روزنیزه برخه کې د دوی همیشه د مرستو ستاینه او قدردانی کوو. په همدې توګه په ملکي برخه کې د نړیوالو د مرستو او په خاص ډول سره د امریکا د متحده ایالاتو د یو ایس ای ډی د ادارې مرستې چې د ننګرهار د ولایت په بیلابیلو سکتورونو کې اغیزمنې وي د هغوی منندوی یم. د ملګرو ملتونو د سازمان د نمایندګۍ او د یوناما د دفتر همدارنګه د ملګرو ملتو د ایجنسیو چې په ننګرهار کې په بیلابیلو برخو کې په زړه پورې او ګټور خدمات ترسره کړي دي مننه کوو. په ملي شورا او ولایتي شورا کې زمونږ د ننګرهار د ولس د پټمنو استازو وکیل صاحبانو نه یوه دنیا مننه کوم چې تل یې د ننګرهار له ولایتي ادارې سره د چارو په سمون او ښه والي کې مرسته کړې ده. د ننګرهار له پټمن او شریف ولس نه له ټولو مشرانو نه دیني علماو نه او ځوانانو نه مننه کوم چې تل یې د ولایتي ادارې سره په مختلفو برخو کې مرسته کړې ده او زموږ د کارونو ملاتړ یې کړی دی. د ننګرهار د ولایت د ملکي ادارې له رئیسانو او ټولو همکارانو نه مننه کوم چې تل یې کوشش کړی دی او هڅه یې کړې ده چې خپلې چارې په ښه ډول سره سرته ورسوي. او په پای کې هیله کوم چې نوی 1990 کال د ټول افغانستان لپاره او د ننګرهار د ولس لپاره د سولې، امن او آبادۍ کال اوسي.